دا غسړی د توبې پیخچ وجلکی دا واقع په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې روایت شوی دا او د الله تعالی د بیحد رحمت او د توبې د قبلي دو پاړه یو خلې درس ورکی پیخه یو سړی او چिना نه کسان وجل د گناهونو پکولو سره په زړکی د توبې فکر راغ او غختل چخپل ژوند بدل کی هغه د یو نیک او پريزګار په لټ کې شو چې لاغه غواړي چې بخنه ورته ممکنه لې ورها بسرې وخت له پختنه وکړه ای ازماله پاره بخنشته ایا ز توب کولې شم وړاندو ول نستا لپاره هیڅ بخنه نشته د دې خبری پاورې دوه هغه سړې په غوسه شو هماغه راهبي واژه او سلطنۍ وجل به حمد توبې ارمان په پا ځلکی پاتش دا زل یو دینی عالم ته ورغې او ورته پختنې وکړه ایا ز مال لپاره د توبې لپاره زیشته عالم جواب ورکړ هوته د لال رحمت څخه سوک من کولې شي به بابا هغه ته مشوره ورکړه چې خپل جنا چاپریال پریدي او د نیکو خلکو یو سیمه تهجرتو کی ترسو حالت نوې ژوند پیل کړي سر له په سفر روان شو خو منزل ته لرسید ومخ کې پلا حکیمر شو اوس درحمت در پرختی او د عذاب پرختی داغه د روح نیولو لپاره راغلی او په خپل منس کې بحث پېل کړ د عذاب پرختی وېل دا سړی گناهکار او هیڅ خکارې نکاو د رحمت پرختی وېل دا سړی په خلاص سره د توبه په نیت په سفر روان شو الله جل جلاله امر کړی چې داغه او داغه د منزل تر منځ واټن اندازه کړي کاره د نکاح او خارت نهګ دیوي د رحمت پرختي دی او نسی کنه نو د عذاب پرختي د الله تعالی په حکم د سړې د سالهان او لسیم سره نګ دی د بالغ په فاصله کې نو د رحمت پرختوي روح قبض کړي او الله تعالی وبخه ریښتینی توبه تل قبليږي گناهونه چې څومره لوی وي د الله تعالی رحمت راغوي لوی دي د الله تعالی رحمت پر غضب غالب دي که څوک په اخلاص توبه وکړي الله تعالی بخي د گناه لچا پی ريال سره خلیری پاتې کیدل اړین دي علم انسان ته دغه چپریال دبدلون مشوره ورکي چې په توبه کې د بریالي توب لپاره اړین دي د نیت وزن ډیر دی که سهم انسان خپل منزل ته نه دی رسیدلی خو د نیت اخلاص هغه ته بخنه کی د سمې پوې تر لاسه کول اړین دي راهب غلط نصیحت وکړو عالم رختیا ویل چې دا په داګه کې چې د حق په هانو سره رجو کول اړین دي دا واکه مقتدار اخي چې د الله تعالی رحمت په حده ده او هر څوک چې هر څومره گمرا شو وی که په اخلاص سره بیرته وګرځي الله تعالی قبولوي توب د نوې ژوند دروازه پرانیزي او الله هر هغه چا ته خرغلاست وي چې په اخلاص سره ورترجو کوي مهرباني وکړئ دا ویډیو در سره لايك کمنټ او شریک کړئ ترڅو ډیر خلک لدی حسون کې او اسلامي ویډیو غانو سره خبرمن شي منه